قدرمن زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. ګرانو شاګردانو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ یاستئ. د تیر ورځې درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، کورنۍ وظیفه مو هم لیکلي وي، او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچې او قلم سره ماده ناست یاستئ. ګرانو شاګردانو، تیر ورځ موږ او تاسو په 28م درس کې په مطلق اعظمی او مطلق اصغري نقطو باندې کار وکړو. مطلق اصغري کې مو مثال حل کړ، خو مطلق اعظمی موږ او تاسو سره چون وخت نه و، بیا ما ویلې چې زه په بل ساعت کې و تاسو ته زه په دې باندې کار وکړم. نو نن راځم د یوې تابع په مطلق اعظمی او اصغري نقطو باندې یو ځل بیا تاسو ته کار کوم. خو زموږ استاد هدف د مطلق اعظمی او اصغري نقطو پیژندل دي، تر څو موږ او تاسو مطلق اعظمی او مطلق اصغري نقطه وپیژنو او د مشتق په استعمال کې موږ له دې نه څنګه وکړو، استفاده وکړو او کار ترې واخلو. نو که چیرې موږ او تاسو مطلق اعظمی او مطلق اصغري نقطه ونه پیژنو، نو موږ او تاسو مشتق هم څنګه کولای شو استعمالولی نه شو. صحیح شو. نو دا یو ډېر مهم استعمال دی. اوس راځم زموږ استاد نننی درس 9 ستاسو د کتاب صفحه 4 او موضوع مو د مطلق د یو تابع مطلق اعظمی او اصغري نقطه. تیر ورځ هم تاسو ته مطلق اعظمی او مطلق اصغري نقطه تعریف کړی و. راځم یو ځل بیا، یو تابع څه وخت مطلق اصغري بلل کیږي؟ کچیر وای کچیر اکس صفر او اف اکس صفر دا راکړل شوی وي، معینه نقطه او تابع راکړل شوی ده، دا هغه وخت مطلق اعظمی بلل کیږي چې چوي چې د اکس پر ټکی کې اف اکس دا کوچنی او مساوي د چی نه وي، اف اکس صفر نه وي. نو موږ او تاسې بیا د اف اکس صفر ته چه وایو؟ مطلق اعظمی وایو. صحیح شو. دویم، که اکس صفر او اف اکس صفر تابع هغه وخت په دې کې مطلق اصغري بلل کیږي چې د اکس په نقطه کې چوي اف اکس لوی او مساوي د اف اکس صفر نشي. اف اکس لوی او مساوي د اف اکس صفر نشي. صحیح شو. نو بیا موږ او تاسو چه وایو؟ نو بیا موږ او تاسو اف اکس صفر ته مطلق اصغري وایو. راځم، چون تیر ورځ ما تاسو ته په دې باندې کار کړی و، یو مثال دی، په دې مثال درته کار کوم. تقریبا ستاسو د کتاب په څویمه صفحه کې دی، په 4 صفحه کې یو مثال دی. مثال داسې دی، وایي اف اکس مساوي کیږي، بالکل ښه، اف اکس مساوي کیږي د اکس مقاب منفی 3 اکس مثبت 2، اکس مقاب منفی 3 اکس مثبت 2. د تابع اعظمی او اصغري ټکی پیدا کړئ. صحیح شو. دا موږ او تاسې اوس پیدا کوو. څنګه کولای شو موږ او تاسې د دې تابع اعظمی او اصغري نقطې پیدا کوو؟ حال ته راځم. لومړی مشتق نیسو، دا ډېر مهم ده. راځم لیکم چې اف اکس مساوي کیږي د اکس مقاب منفی 3 اکس مثبت 2. که چیرته مشتق واخلم، د اف تابع مشتق نظر اکس ته مساوي شدم، 3 اکس مربع منفی 3 او هغه سم صفر شو. اوس دغه لومړنی مشتق زه څنګه کومه د صفر سره مساوي کوم؟ صحیح شو. نو داسې به شي 3 اکس مربع منفی 3 مساوي په صفر. 3 مساوات نه خواته وړم، 3 اکس مربع مساوي 3، دواړه خواوې په 3 ویشم. دا دې سره اکس مربع مساوي شو د یو سره، دواړه خواوې د جذر لاندې اخلم،
چه لاست راغه؟ اکس یو مساوی یو او اکس دو مساوی منفی یو. من مثبت منفی یو جزر لاندې چې اخلو دوه قیمتونه مثبت او منفی لاست راځي. اوس دغه قیمتونه راخلم په دې تابع کې بیا څنګه کومه وزه کومه راځم که چیرته پکې یو وزه کومه اف اکس مساوی شو د اکس مقاب منفی درې اکس مثبت دوه اف د یو په نقطه کې دا مساوی یو مقاب منفی درې ضرب یو جمع دوه اف د یو په نقطه کې مساوی یو منفی درې مثبت دوه دا مساوی دوه یو درې درې نه چې درې لاړ شي صفر یو دویم بل قیمت پکې وضع کومه صفر اف صفر مساوی صفر مقاب منفی درې ضرب صفر جمع دوه اف صفر مساوی شد صفر چې مقاب کې صفر منفی صفر جمع دوه مساوی څو دوه راځم بله نقطه څو ده بله نقطه هم شته ده دوه هغه هم پکې څنګه کومه وضع کومه اف څو اف دوه پیدا کوم تابع مو د اف اکس مساوی کیږي د اکس مقاب منفی درې اکس مثبت دوه اف دوه مساوی دوه مقاب منفی درې ضرب دوه جمع دوه اف دوه مساوی دوه چې مقاب کې اته منفی شپږ جمع دوه دا هم مساوی څو راځي دا مساوی اته او دوه لس منفی شپږ مساوی څلور مساوی څو څلور بالکل پیدا شو اوس زه څنګه کار کومه اوس په دې کې دغه اف منیمم نقطه چې ده اف یو مساوی صفر دې نقطې ته موږ او تاسې څه وایو دې نقطې ته موږ او تاسې منیمم نقطه وایو او دلته موږ او تاسې سره دوه دانې یوه اعظمی او یوه اصغري نقطه لاسته راغله یوه اصغري نقطه منفی یو او څلور ده او بله اعظمی نقطه او بله اصغري نقطه چې دغه موږ او تاسې سره څو ده د یو او صفر نقطه ده موږ او تاسې سره د یو او صفر نقطه ده صحیح شو نو راځم په ګراف کې هم کولای شم او د وای محور په څو نقطه کې قطع کړي مخکې ما لاسته راوړو صفر او څو دی صفر او صفر او دوه په نقطه کې قطع کړي د وای محور کله چې ایک صفر شي ایک صفر شي دا دی وای به دوه شي نو د وای محور په صفر او دوه نقطو کې څنګه کړي قطع کړي راځم په ګراف کې درته ښیم بیا هغه جدول څنګه کوم تاسو ته جوړوم بیا وخت هم څنګه کېږي پوره کېږي ښه چون دا دریمه درجه تابع ده گرافی په دې شکل باندې راځي تاسو وګورئ د دې گرافونو موږ او تاسو پر روانه موضوعګانو کې د دریمه درجه تابع گرافونو موږ سره شته به پاغي باندې موږ کار کوو ها صحیح شو داسې دا نقطه چې ده دې ته موږ او تاسو څو نقطه وایو منفی یو او څلور ګوره یو اعظمی نقطه دا چیرته قطع کړی دی یو او صفر او دوه صفر او دوه او دغه نقطه یې چې ده یو او صفر نو دې ته موږ او تاسې مینیمم اصغري ټیټه نقطه ده او دغه چې ده موږ او تاسې سره مکزیمم تر ټولو لوړه نقطه ده دې ته موږ او تاسې د مکزیمم یا تر ټولو لوړه نقطه وایو او دا د وای محور سره د څه شي نقطه ده د وای محور سره د تقاطع نقطه ده موږ ته څه ویلو موږ ته ویلو چې د اف اکس مساوي اکس مقاب منفی درې اکس مثبت دوه د تابع اعظمي او اصغري نقطه پیدا کوي د دغې اعظمي نقطه او د دغې چه اصغري نقطه یو ګراف را کړل په دې ګراف کې د خبره روښانه کوم بیا نور نو چه ده سات پرې کی ښه ګراف په داسې شکل باندې ده دا اکس دا د اف تابع مشتق نظر اکس تا او دا د اف اکس صحیح شو ښه منفی لایته نه هی مثبت لایته نه یو صحیح شو دا هم منفی لایته نه هی مثبت لایته نه اوس راځم زه قیمتونه ورکوم که چیرته اکس تا منفی دوه ورکوم لږ به نږدې دلته ولیکم
منفی دو یو بل څو ورکوم بل قیمت ورکوم منفی یو منفی یو بل قیمت ورکوم صفر بل قیمت ورکوم دو دو خب پدې کې یوازې دوه نقطې دي چې یو منفی یو دی دا په صفر کیږي او بل قیمت چې دی یو دی یو دی بالکل منفی یو صفر بیا یو یو صحیح شو او دا په صفر کیږي بالکل صفر کیږي نور موږ تاسو په دې کې څنګه کار کوو ګوره مثبت مثبت منفی منفی او مثبت خا اوس زمون هدف شه دی موږ تاسو دغه نوري نقطې دغه نقطې راخلم دلته وځ کوم او دغه نوري ټول نقطې موږ تاسو ته لاس ته راځي کچېره منفی 2 زده x په ځای وځ کوم ګوري f منفی 2 دا مساوي منفی د چې مقاب کې مثبت کیږي نه منفی 2 چې مقاب کې اته منفی منفی کې مثبت 3 په 2 کې شپږ جمع 2 مساوي صفر یو دا صفر شو ستاسو کتاب کې دا نقطه څو لیکلې منفی 15 پر شپږ لیکلې هغه بیا اصلاح کې اشتباه ده دویم که چیرته منفی یو شي دلته منفی یو وځکه اف منفی یو مساوي شو ده منفی یو چې مقاب کې منفی یو منفی منفی کې مثبت 3 او مثبت 2 دو درې څو کې 15 نه چې ولر شي څلور دا به څلور شي دا نقطه مو څو شو څلور بالکل صحیح ده خا او دا مینیمم نقطه هم ده دا مینیمم ده بل کچیرته صفر شي صفر شي دوه کیږي کنه دوه او کچیرته یو شي اف یو مساوي ده یو چې مقاب کې یو منفی 3 مثبت 2 مساوي څو دوه یو درې نه چې 3 لا شي صفر دا هم څنګه کیږي صفر کیږي دي ته موږ تاسو میکزیمم نقطه وایو سمه ده ګوره دې ځنه راځي صفر تا د صفر ناراضي څلور تا د څلور نزي دوو تا د دوو نه بیا زی څه شته صفر تا د صفر نه بیا پورته سي نو ګوري یو اعظمی یو اصغري او یو اعظمی نقطه څه شته درلودونکي دا سمه ده په دغه شکل باندې تاسو کولای شئ نور ډیر مثالونه چې تاسو په کتاب کې شته د مطلق اعظمی او مطلق اصغري نقطې په واسطه تاسو حل کړئ چې دلته تاسو کتاب کې په شپږ نوې صفحه کې دوه درې مثال دي دا تاسو کورنۍ وظیفه شي په دغه شکل باندې تاسو کولای شئ دا حل کړئ او ځان پی کوکې دا کورنۍ وظیفه شو تاسو نن زپارم دومره بس خپل ځان ډیر خیال ساتئ